نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في السخاء والبخل عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خصلتان لا تجتمعان في مؤمن البخل وسوء الخلق رواه الترمذي او كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سنگا جتا اس تو معلوم دا روزانہ یو یو حدیث بیانی گستا سوڑان دے و پاغی مختصر خبر کی دا دغا سلسلے کڑن یو دا دا چی دا سخاوت او دا بخل بارکی مبارک علیہ الصلاة والسلام سے ارشاد فرمائے لے دے نبی آخر الزمان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اور روایت کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ خصلتان چھ دو خوبے دا سی دی دو خصلتون دا سی دی لا تجتمعان فی مؤمن چھ دا پا دوانا پا مؤمن سڑی کے نجم کی گی البخل یو شمتوب وسوء الخلق او یو بد اخلاقی دا دوانا پا مومن انسان کی جمع کی گئی نا دا دا اللہ دا رسول فرمان دے یعنی مومن سڑے دے خپل زانو تلی پا دے پیمانا باندے چھ آیا دے دوانا دا دوانا خسلتو نا خما کی نشتا کہ دا ما کی وینو چھتا ایمان میں پا خطرہ کے خونو دے ایمان خو میں چھتا نقصان کے نا دا ایمان پا حوالے سر خو نقصان کے نا ایما نو یو شم توب دے پا دے کی شم سڑے دا عمدہ مضمون بلی و حدیث کے نبی علیہ السلام ارشاد فرمائے لے دے ابو حرارہ سب نے یہ روایت راغلے دے اگر فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام وی السخی قریب من اللہ چہ خرچ کون کے سڑے دا خودے پنم باندے ورکون کے سڑے دا اللہ پنم ورکڑ کولو والا دا سڑے اللہ تنزدے دے قریب من الجنہ دا سڑے جنت تنزدے دے قریب من الناس دا سڑے خلقو تا نزدے دے یعنی دا خلقو بم خوخی او دا جنت بم مستحق گرزی او دا خودے بم خوخی او بعید من النار دے دا جہنم ندیر لرے دے بعید اشارہ دا لری والی طرف دا لیکن مونگو آئیو آغا سڑے دے آغا کور دے آغا یعنی آغ دکان دے دس اشارہ کو مونگا نو دا لری سیس طرف دے اشارہ کی گی نو دا سخی سڑے چی دے خرچ کون کے لگون کے دا اللہ پا لارا دا اللہ پا دن دا اللہ پا غریبانا نو مساکین و بندگانا نو باندے دے بدا جہنم نلری وی اول بخیلو او شم سڑے بعید من اللہ دا خودے نلری دے یعنی خودے دا سرا دا خودے تعلق بدتا نصیب نشی دا خودے مینہ و دا خودے رحم با دا طرف تا متوجی نشی دا خودے نظر با پدو نشی بعید من الجنہ جنت نم لرے دے بعید من الناس دا خلکم نئی خوخشم سڑے قریب من النار دو زختا نزدے دے اللہ دے متاسو حفاظت کی او دا اللہ مبارک رسول فرمائی والجاہل السخیو چی اغا سخی سڑے چی دے جاہل وی دیر موزہ دسی نہیں دیر عبادتی نہیں دیر نیکی نہیں دیر دینداری نہیں وی احب الاللہ من عابد بخیل دا اللہ تا دیر خوخ دے و دیر محبوب دے اللہ تا من عابد بخیل دا اغا عبادت گزارنا چی دے تاجدم کئی دے روجیم نسی نفلی روجیم نسی نفلی عبادتم دیر کئی تاجدم کئی موزہ دسی برابر دے لیکن دا سڑے دا اللہ خوخ ندے دا پا نسبت دا اللہ آغا سڑے خوخ دے چاہاں سخی دے خرچ کئی ورکڑ کئی دا اللہ پا نمبر جے کیا روایت کی رازی دا مضمون التا بیانے گی یہ حدیث راغلے دے چی مبارک علیہ السلام وئی چی کلا دا نور راخی جی کا نا دا سہر پا ٹیم کی نو اتاہ ملکان دقا ٹیم کی دو پرشتی رازی یو پرشتہ دعا کئی بلا بدعا کئی دعا والا پرشتہ چی دا وی دا وی اللہم اعطی منفقا خلفا اللہ نن
تر د ماخام نور پرې وتو پوری چې دا د نور سترګ کمر اخته لیدا او په دې ورځ باندې کم سړې ستا په نوم خیرات کوي ورکړ کی الله د دا مال برکتی کا الله په دې مال کې ګټه پیدا کا په دې مال کې نپ پیدا کا په دې مال کې برکت ورواچوا دا مال ولا د خیر نه ډک کا اللهم آت منفقا خلفا الله خرچ کون کی مال ډیر کا د خرچ کون کی مال کې برکت واچوا دا دعا کوي او دا دویمه پرشته چې وسره د کما نو دا خیره کوي دا وای اللهم آت ممسكا تلفا دا وګوره خیره کوي فرشته خیره کوي عزت مند وګوري وای وی الله چې نن کم سړې ستا په نوم ورکړونه کی خیراتونه کی تلفا دا مال هلاک کا دا مال بے برکت کا دا مال سپیره کا دا مال حالی چې کم دینو د برکت نه خالی کا اللهم آت ممسکن الله نن دا نور را ختلې دی نن چې کم ستا بندا په خوار غریب مسکین فقیر جماعت مدرسه دا هغه تپوسونه کی هغه ورکړونه کی نو الله دا مال سکا دا بے برکت کا او بل ځای کې یو روایت راځي دغه سره روایت ته دې مضمون سره هغه اوم چې کم دینو مناسبت لري چې درې کسان داسې دي لا یکلمهم الله خدای به دې سره خبرې نه کوي ولا یزکیهم او نه به د ګنا نه پاکي ولا ينظر الیهم او نه به دې ته د رحمت نظر کوي ولهم عذاب الیم او دې لپاره دردناک عذاب دی دا سوک دی دا د قیامت په ورځ دا سړی خو بس یعنی هلاکت ته ورنږدې شو کنه نو چې الله ورسره خبرې نه کوي الله ته د رحمت نظر نه کوي الله یې ګنا نه پاکي او دردناک عذاب کې مبتلا کوي الله زموږ حفاظت فرمایي یو داغینا المنفق سلعته بالحلف الكاذب یا المنفق سلعته خرچ کون کې هغه دکاندار چې دی خپل سودا خرڅوي بالحلف الكاذب د دروغ په قسم باندې په دروغ قسم خوري دوکه ورکی گاکلا والفقیر المختال او هغه سوالګرې فقیر مسکین غریب چې دی تکبر کوي دا خدای نه خوښوي د سره به خبرې نه کوي د ته به د رحمت نظر نه کوي دی به د ګناه نه نه پاکوي او دله به دردناک عذاب ورکوي دوه شو او نمبر دریم والبخیل المنان هغه شوم سړی چې دی شومتوب خوب نوم ډیر کوي لیکن د شومتوب نه پس که چا سره خیر خیګړه کوي نو هغه ته بار بار هغه خپله نیکی ور یادوي منان احسان جتلانے والا الله دې موږ تاسو حفاظت وکړي عزت مندو نو په دې حدیث باندې عمل کول پکار دی موږ تاسو له خیر خیرات ورکړي د صدقې هر وخت سوچ او فکر پکار دی چې د الله په نوم ورکړو کو د خوار غریب مسکین ته پوسو کو د خپل وس مطابق یو سړی سره به کروڑونه دی به لکونه ورکړي یو سړی سره به لکونه دی به زرګونه ورکړي یو سړی سره به زرګونه دی دی سونه ورکړي یو سړی سره به سونه نو دی دغه اعتبار سره نو په اجر کې دا درې او سلور وړه کیټیګریز یو برابر دی الہ العالمین دی اول مال او بیا تاسو په دې حدیثو باندې د عمل توفیق راکړي دعا وکړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم ومن واله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين مغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمين فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين.